What took you so long? دومره وخت دی ولې ولګېد؟ دومره وخت دی ولې ولګېد؟ I have a stomachache. زما په معده درد دی. زما په معده درد دی. I don't let you do so. زه به تا داسې کولو لا ورنکړم. زه به تا داسې کولو لا ورنکړم. We will stay with you. مونږ به ستا سره اوسو. مونږ به ستا سره اوسو. What a person you are. کوم انسان یې تا؟ کوم انسان یې تا؟ He punished the liars. هغه دروغجنو له سزا ورکړه. هغه دروغجنو له سزا ورکړه. Where do I have to go? ما له چرته تلل دي. ما له چرته تلل دي. I am watching the TV. زه ټي وي ګورم. زه ټي وي ګورم. Don't say to his face. د هغه په مخ کې مه وایه. د هغه په مخ کې مه وایه. When did it happened? دا کله وشو؟ دا کله وشو؟ I am not like you all. زه ستاسو په شان نه یم. زه ستاسو په شان نه یم. You can never do this. ته داسې هیڅکله نشي کولی. ته داسې هیڅکله نشي کولی. Don't put me to shame. ما پیمانه کوه ما. ما پیمانه کوه ما. Sometimes we just hum. کله کله مونږ زمزمه کوو. کله کله مونږ زمزمه کوو. Wash your hands first. اول خپل لاسونه وینځه. اول خپل لاسونه وینځه. I call you in a while. لږ ساعت پس درته فون کوم. لږ ساعت پس درته فون کوم. Is this train to Karachi? آیا دا ریل ګاډی د کراچۍ د پاره دی؟ آیا دا ریل ګاډی د کراچۍ د پاره دی؟ What happened to you? تا له څه چل وشو؟ تا له څه چل وشو؟ It was not your fault. دا ستا قصور نه و. دا ستا قصور نه و. He is getting married. د هغه واده کیږي. د هغه واده کیږي. Should I kick you up? یو لته دی اوام کو. یو لته دی اوام کو. You always scolded me. تا تل زه رټلی یم. تا تل زه رټلی یم. You will crave for food. ته به خوراک ته ورنځېږي. ته به خوراک ته ورنځېږي. I cannot do anything. زه هیڅ نشم کولی. زه هیڅ نشم کولی. He has just gone out. هغه وس وس بهر ته ووت. هغه وس وس بهر ته ووت.
Why have you done so? تا داسې ولې وکړو؟ تا داسې ولې وکړو؟ Do you need to go now? آیا ته وس تللو ته اړتیا لرې؟ آیا ته وس تللو ته اړتیا لرې؟ Not that way, this way. دې اړخ ته نه، هغې اړخ ته. دې اړخ ته نه، هغې اړخ ته. Go straight from here. د دې ځای نه نیغ ځه. د دې ځای نه نیغ ځه. Anything could happen. څه هم کېدلی شي. څه هم کېدلی شي. I am crazy for guitar. ستار مې ډېر خوښ یي. ستار مې ډېر خوښ یي. I haven't decided yet. ما لا وسه پورې پرېکړه نه ده کړې. ما لا وسه پورې پرېکړه نه ده کړې. How much do you earn? ته څومره ګټې؟ ته څومره ګټې؟ Your method was wrong. ستا طریقه غلطه وه. ستا طریقه غلطه وه. It was not a big deal. دا څه غټه خبره نه وه. دا څه غټه خبره نه وه. He met Anwar after 10 o'clock. هغه انور سره لسو بجو نه پس میلاو شو. هغه انور سره لسو بجو نه پس میلاو شو. I am scared of nobody. زه د هیچ چا نه نه یریږم. زه د هیچ چا نه نه یریږم. I was inwardly angry. زه په زړه کې غوسه وم. زه په زړه کې غوسه وم. That's why I beat him. ځکه خو ما هغه ووهو. ځکه خو ما هغه ووهو. This is a sharp knife. دا تیرا چاکو دی. دا تیرا چاکو دی. She is making me fool. هغه ما نه احمق جوړی. هغه ما نه احمق جوړی. Are you getting angry? تا لقار درځي. تا لقار درځي. I was not teasing him. ما هغه نه تنګاو. ما هغه نه تنګاو. Can I get some sugar? ما ته به لږه چینی میلاو شي. ما ته به لږه چینی میلاو شي. You are very sluggish. ته ډېر ناراست یې. ته ډېر ناراست یې. He is getting spoiled. هغه ورانیږي. هغه ورانیږي. Subscribe the channel Pashto Anyone and press the bell icon for more updates. If you like the video, press like and share it with your friends. Thanks for watching.